Orada ne de? Bom, ficamos aí. د دې دغه لیول 2 بیک چا سره نشته او د دوه پراته کې چا لګي دوه دي دره لمزه دره لمزه موډل لري خو درو لږ بیا هولي هولي ما خوينا نبغى تعرف سر جيم نكوي يا رام ما خوينا نكوي يا رام سكر يا رام سكر يا رام يا رام سكر يا رام سكر يا رام سكر یو دن دا نو لګا پښکان یو دا دی یو دا دی دلته دی مې یک دلته دی اچھا دی دی به ها اوسه دی لی ودې سکه ودې سکه ऑर्डर्स कब गए थोड़ा चलते हैं ऑर्डर्स उठा देते हैं बोट ना जीव को नोटा सुते दा कदर कछ दी कुलो मैदान तरह शी कुलो मैदान तब ना बोट ना बोट अरे भी نماز بٹ شو مین چھ سامنے جان دا برابر بغے اس کو پ والله کہ میری تے مصر پ لمبے پن بدل دے اکاس باندې ما ډز یو کیو لګی تو کنه اره اره اچھا تا دا غلطه اوریو یا اه دا یې هغه څه دی دا څه دی مخامخ دی کنه یا ब्राह्मण अति दशा थे दे और वंश साहब को रिवाइव इस तक तक से गए थे रिवाइव प्रे द कसरी उ मासरा को ले निष्ठा मार रहा है जरा जरा लम जरा लम अति पे खत्म थे खत्म पंचे ताकि टाइम स्पेस पंचे صبر وکړه پس اوس موږ هم صبر وکړه او مې پس
ریوائب شوی دی ریوائب کذا ویشتو منا ریوائب کساڑے زازا زی ریوائب کنجا منا نو نشتی راسے نا دا کم طرف نولا ما سارا شتی زمانا موسی بریئے تڑیا مالا ہیلپ پکار دے خراب دے کسان دے کم جو دلیا دانور راش بل قسم دے خا پلیئر نو خو بس اندر جوڑ اوکاری مان راگ نو کاری ہے موشت ما کو تری وای کو نہیں کرا ہاں آ کچھ ہے راجے جی راشے بلا مال دی وسر یارا تم جے دی بر دی راش بر دی او ہم لان دے رہو کچھ لازم پکنے ہو دس ہو پیا تھا گاڑی چ نوت رہی آتے پیا والا رکشا سادی پر انا کما کر دے رستا بے خوبسی دینا کنا برا پاگا مونٹے دا پاس سدی تاس بولا کیا نہیں برا پاگا لازم ورو نہ کرتا اس دے رہا کچھ مجھے تھا وہ میرا بانی تو اسے دے زیتا اور خیجا میں مونگ در تو بگاڑی کی انتظار تو اسے دے زیتا اور خیجا میں سہی مون تے ٹوٹل بس پلاس سی گولے دی سالا گولے در اے کیم گولے چا سر اشتیا جانا ماں سر 108 گولے دی نو برا حال تشتا کنے کم جے نو برا کم جے دی مون تے دا پاس مون تے دا سکتے نا تا دل د دو درې کسان وشتل نو پیټه خو یو پرته و نو انور سي دو کسان وشتل دو کسو دو انا وشتل کم ځای کسته کسته دل کس نشتا خو دل ته وګرځه دنیا ته هم نه خو په ځون کې نږدې څه پورې دي چې له واري ها مزه سمجھے برو تیش بھاگیا کار 98
ما نه یا نخو وارزون را ازی چه چه دارم بوله میکاتیا ما سریش سوپشته خوگو سوپشته خوگو ما سر سکسکسته که چه لگن نه ما سر اتکس خو نه دغه چا سره شته تر دې چا ګوستارن مارلو یو ماتو ما سه مینی 14 پر مینی 14 پر زونو درې دغلطه چالو نه دی ازه اوس چې اوس بار یو ډېر راډې سټ Oh, Allah. Oh, this is sugar. That's it, you're a second. I'm going to ask you the guard is a sugar. So much better. That's a much larger. ورزه به ڈراپ باندې ورزه الا انا کینی یار مانا ولا تاسو سره وګلا شو نو ولې روټه خورم زم کو ګروزم روزه راته به کې ملو شو کنه زکا ولا بابا هلا هلا یو یو ام پی باندې 66 لګې درې وکنه او ډز مې پکو اور خو زه دو نه یار یو ام پی 45 باندې انا پورته تاسو څنګه هغه ما بل سو کلی یار ما بل سو کلی دلتا نا کلی یار آن دی دلتا کسان دی ما ریوائب کے آلو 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 دی ریوائب کے مام ریوائب کے بل کسان دی شاتا راشی شاتا راشی امن میدان ولاړ راځه دا اول کاری اول کاری دی وای بابن دی وای زما بیٹھے نه دغه ورک له دل تھری یو ها هلت ما زلشته خو ها لگاوه او لگاوه پیٹے پرے تو کچھ دی پیٹے کس کا پیٹے ہوگی نمون نزی ہو رکھو زان سیٹ تکے ارے کو کیا صاحب کرتا ہے میٹ کٹو کھیجو زمان ماں سے میٹ کٹو ہم جیسے دا ڈی پیو آرہا ہوں بس دا ٹولر سو نوڑو گھر دا زمان دا زمان دیکھے میٹ کٹو کاری لم اوره آ حل تک سان کو کو رس موکتا ها دی ول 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 پکیا زما به سکه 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 ما واغ شو خو آ حل تک سان ودی ودی در در اکاونت انا اکاونت
مور لا مور لا يا مور يا ولا اكلت ودور داخل براندي انا راسك انت سملك سملك دلا هذه كسر هذه كسر انت ليوندا تنخ كارزه No, then I'll show you. What a zone, right? I'm going to go to the next one. I'm going لوٹ مکا گاڑی دے گاڑی گاڑی لازم گاڑی لا میں تے نہ وش تو دے گاڑی دے ملاس تے مڑا دے گیلی سوٹ کے واگا او یا گا میں درتے یاد ہوئے زا دلتا خرو عزم منو بخلو لگا